ځي زما د لر او بر خوږو وروڼو په زړه پورې مینوالو زه یم ستاسو ملګری خورشید خان. خپرونه ده شمشاد او مسافر. قدرمن دوستانو دا خو تاسو ته پته ده چې خپرونه کې تاسو باندې هره پیره د ښکلي ښکلي ځایونو سیلونه کومه. نن راغلی یم باردوبۍ ته او د باردوبۍ او د دیر او دوبۍ په منځ کې چې کوم اوبه دي په دې اوبو په منځ کې چې کوم کروز دا روان دی په دې کې اوس موږ یو. ما وایي چې دغه ځای کې هم تاسو ته یو خپرونه وړاندې کړو چې تاسو هم ورنه خوند واخلئ. د کروز به نن تاسو باندې ځي او سیل کوم او وړوکی غوندې چکر به تاسو باندې لګوم. د وړه غوندې د اوبو یو نهر دی دا یو او دغه سیټ ته چې کوم د باردوبۍ ده او دغه دیر او دوبۍ ده دې په منځ کې چې کوم اوبه ده په دې کې دا کروز ځي او ډېره مزه کوي. تاسو ګورئ شاته روډ دی او دې شاته هم هغه دی وړه وړه عمارتونه دي نو ښکلی ځای دی. دلته چې کوم پښتانه وروڼه دي په ګڼ شمېر باندې ما ولیدو دلته راغلي دي هغو سره به خبرې اترې کوو ګپ شپ به ورسره لګو. هیله ده چې دا خپرونه به ستاسو ډېره زیاته خوښېږي. د دې دپاره به تاسو موږ سره د خپرونې تر پای شي پورې ملتیا کوئ. موږ سره اوسئ. قدرمن دوستانو د روټۍ ټایم ده او بوفې لګېدلي دي را چې تاسو باندې هم وګورم چې څه څه تیار دی دلته کې د خوراک والا. قدرمن دوستانو ډېره زر زر مو ډوډۍ وخوړه ولې چې ډایرکټر صاحب راته وایي چې زر زر پروګرام راته ریکارډ کا. نو رالم دلته مونږ ملګري ولاړ دي او سره ګپ شپ لګوو. السلام علیکم. وعلیکم څنګه یاست؟ الحمدلله خدای مو راوړه ښه یاستئ؟ کله ورخی خیرت الحمدلله بالکل ښه یم. ستاسو نامه څه ده او د کوم ځای لږ غوندې خپله معرفي وکړئ. زه خو تاسو پېژنم خو غواړم چې د کتونکي چې کوم دي دې هم تاسو وپېژنئ. ما نامه عبدالواحد حاجي علي خان زوی مومن ګروپ انډسټري او اس ام اس افغانستان کې ال جی ریپرزینټیټیو اسو او دلته راغلی څه مېلمانه راغلي او وایي ته موږ سره راغلو چې دوی خوشحاله شي دوبۍ وګوري. نو موږ دلته وزن کروز کې ولاړو روټۍ مو خوړه په زر زر باندې هوا هم ښایي مسته ده دلته ولاړو یخه هوا ده ډېره ښکلې او سړي ورکې داسې روح راتازه شي که نه. بالکل داسې نه ده. تاسو څنګه یې او نامه هم څه ده لږ غوندې راته خپله معرفي وکړئ. بیټنۍ لمیټډ. څنګه جي؟ حاجي محمد زمان بیټنۍ لمیټډ. حاجي ښه څنګه دی دا کروز په باره کې راته څه ووایې څنګه مو خوښ هم شو؟ الحمدلله ډېر فست کلاس شمشاد ټي موږ سره دی دلته او بس موږ کابل نه راغلي ال جي شرکت په بلنه دلته سیمنس او دلته سمارټ پلازما ټي وي موږ ډېر چکرې راکړو الحمدلله. نوي مالونه دوی سره راغلي ټي ویان او موږ خپله کابل کې غټ برانچ لرو او د ال جي شرکت سره غواړو چې کانټراکټ امضا کړو د خیر الحمدلله خپله کوشش پوره کوو ال جي سره. دوبۍ هم څنګه ده؟ دوبۍ هم خوښه شوه؟ بالکل فرست کلاس الحمدلله. څه هم پکې ډېر زیات خوښ شو؟ هر څه پکې ډېر دي اوبه کښتۍ ده او بس چې کوم شی ووایي بلډینګونه موږ خو حاجي صاحب صرف تاسو ته کښتۍ او د اوبه ښولې دي؟ نه دونه شیونه نن ښودلي ټوله ورځ یې بس ګرځولي او بس سهار نه تر اوسه پورې بس یو ځای را باندې نه دی پرېښی چې کوم دوبۍ کې اوچته ځایونه دي هلته یې وګرځولو الحمدلله. حاجي صاحب تاسو هم راته څه ووایئ د دې کروز په حوالې سره څه معلومات لرئ تاسو؟ دا کروز کې سیده ما دغه کروز کې خو فرست ټایم ده اول انځل ده او کروز د دوبۍ په لیول باندې خلک یعنې ډېر خلک راځي دا کروز تقریبا 100 نه زیات کروز روان دي ټوریسټ راځي او خپل مېلمانه ته انټرټین کوي او ډېر خوندور هوا ده. هم ډېره ښه چلیږي او دې وخت کې مونږ کروز کې هم یو شمشاد ولم دي تاسو سره څه احساسات دي ستاسو دې وخت کې؟ شمشاد د آباد د کروز پورې مونږ ته راورسېدل دا خو ډېره خوشحالۍ خبره ده چې شمشاد او شمشاد چې چینل چې دا ټول افغانان ټول په ډېر خوشحالۍ سره ګوري نه په افغانستان کې په ټول دنیا کې ګوري نو دا ډېره خوشحالۍ خبره ده او دلته مونږ ته راغلی مونږ یې پیدا کړو دا هم ډېره خوشحالۍ خبره ده. تاسو ډېره مننه چې نن تاسو مونږ سره دلته میلاو شوې خو څه به ویل غواړئ تاسو؟ هېڅ وروره ډېره مننه بس شمشاد چې راسره یي هر ځای کې چې شمشاد دې اباد یې ودانې. ډېره مننه سندرو خپرونه ده
غواړم چې د ستاسو په خوښه یو ښکلې غوندې سندره د مینوالو ته وړاندې کړو چې هغې هم وګوري تاسو هم دې خوند واخلئ. کومه سندره به اورئ؟ سندره چا غږ هم خوښ دی؟ سندره ناشناس. ناشناس. بس. او تاسو؟ من عبدالله مکوری. د عبدالله مکرۍ ستاسو ولې خوښ دی؟ بس غرانۍ وایي وطن باندې مین دی. غرنیزې سندرې چې کومې که نه هغه ستاسو خوښې دي؟ ډېرې زیاتې. هوا هم ډېره تیزه چلیږي او زه نه یم خبر چې زما اواز به تاسو ته صفا وي کیدای شي لږ غوندې پکې هغه وي د هوا د وجې نه که نه بښنه غواړو دې نه. ښه سندره ده ډېره ښکلې سندره ده ستاسو یو جهان مننه. زموږ پښتنو وروڼو ته که څه پیغام لرئ تاسو نو ویلی شئ. زما پیغام ټول پښتنونو ته دا چې خدای وکړي دا ټول افغانان که لر دي که بر دي ټول اتفاق سره اوسېږي. دا ټول مشکلات ذات کوي لیاد وباسئ اتفاق کې او دا خپل ملک آباد کړي. ټول خو افغانان څومره دي او بل دا چې خپل بچیان باندې ښه تعلیم وکړي او تعلیم چې دا همدا یعنې مخکې ټول چې راټولېږي مخکې پوهېږي څنګه چې تعلیم چا تعلیم کړی خپل ملک نه ورانوي. نو دا یو ما هغه چې تعلیم ته لږ زور ورکړي او باقي اتفاق اتحاد سره اوسېږي او خپل د دین لاره ونیسي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ما ته خو بله ځینه پته ده چې پښتانه یې ځکه در باندې زه داسې رالم او که تاسو بل څوک وګورئ نو چاته به دا پته نه لګي چې دا پښتانه دي که نه ماشاءالله او ډېر ښکلي ښکلي ښایسته ښایسته. لږه غوندې خپله معرفي تاسو وکړئ. نوم مې صبور دی او د افغانستان نه راغلی د ایل جي کمپنۍ په دعوت سره دلته دوبۍ ته. د دې یو نوی ټکنالوژي چې د 2012 کال دپاره تلویزیون ټکنالوژي جوړه کړې وه هغه دلته نمایش و او هغې دپاره یې موږ ته دعوت راکړی و د کابل نه او موږ هم راغلو دلته دوبۍ ته ځئ په دعوت سره. او تاسو راته خپل په حوالې سره لګوئ خپله معرفي وکړئ. ډېره مهرباني. زما نوم سمیع الله فقیري ده. 3:30 بجې شاوخوا ته چې برج خلیفه ته مو یوړل هلته مو چکر ولګو هغې نه پس ته راغلو دلته د هغې لطف ده چې مونږ دلته راوړی ده چکر لپاره. ډېره مننه. تاسو هم راته لږه خپله معرفي وکړئ خپل ځان په باره کې راته لږ ووایئ. زما نوم احمد وحید انوري ده. عجیب داسې لا غوندې رانږدې شئ چې یو ځای وې که نه او تاسو ډېر ښکلي ښکارئ ماشاءالله. په اول خو چې زه تاسو باندې راتلم نو ما ته پته نه وه چې تاسو پښتانه یې. راته ویې چې پښتانه دي. څنګه احساس کوئ؟ دا ډېر ښه احساس مو ده. دلته تاسو خو د دې نه ډېره خوشحالي چې دلته شمشاد ټي وي دلته راغلی ده. دا ډېره ښه خبره ده چې هر ځای چې ګوري د شمشاد ټي وي خاصتا دوبۍ کې دا ډېره ښه خبره ده. دوبۍ کې خو موږ نه یو ځای هم نه دی پاتې چې موږ ورته تللي نه وو که نه. تاسو څنګه دغه خوښ شو؟ ډېر زموږ هم خوښ شو. دې امید یو چې زموږ او ستاسو ملک هم لکه دې غوندې داسې نامخوی داسې جوړ شي چې موږ او ستاسو خپل ملک کې داسې لذت وویسو او دې ځای نه ډېر خوشحال یو. د ښه سیزن هم دی ښه فصل هم هوا هم ښه لګېږي. ډېر خوشحال یاست موږ او ډېر خوشحال یو چې تلویزیون شمشاد او تاسو زحمت وایستې دلته موږ لپاره راغلي. موږ ته دونه وخت هم ورکړ چې تاسو سره ورسره مصاحبه وکړو. ډېره مهرباني ستاسو تلویزیون ته شمشاد او ټول دوستانو. ستاسو ډېره مننه. د سندرو خپرونه ده شمشاد او مسافر. په دې خپرونه کې لکه زه ستاسو په خوښه باندې به یو ښکلې غوندې سندره وړاندې کوم. کومه سندره به ستاسو خوښېږي چې تاسو ته وړاندې کړم؟ د چا غږ هم خوښ دی؟ بس هر یو چې د دې انډیوالانو خوښه وي زموږ هم خوښه ده. زموږ ټول خوښه د حاجي صاحب په خوښه دي. ما خوښه فرزانه ناز که سندرې وي. فرزانه ناز دا ټولو ډېره زیاته خوښه ده که نه؟ فرزانه ناز کومه یو سندره؟ فرزانه ناز د دې یو خو ښکلې ده او بلې ډېره ښه اواز لري د دې لپاره. Another one, third one is green. Last one is black. Nothing inside the bag, check properly. Empty bag. Bag is empty. Okay, bag is totally empty. Nothing inside this simple bag. 4 pieces are outside. I'm not touching anything. Just keep it inside, doing some magic. One by one. Brother, Bakra? Okay, you can keep it. And one more. What is that? Open it, show to them what is that. Okay, 4 pieces become one. You weigh flat. 1, 2, 3, 4, and 5. I think something. قدرمن دوستانو د لینچ بالکل په سر باندې ولاړ یو او د ټایټانیک فلم کې به تاسو دغه سین لیدلی چې کوم دی وخت کې مونږ کوو. السلام علیکم.
وعلیکم السلام. څنګه چل دی؟ جوړ خیره ستاسو د خدای. الحمدلله بالکل ښه یم. او دا راته لږ غوندې که خپله معرفي راته تاسو وکړئ. زما نوم محمد افضل دی، د کابل نه دلته راغلی. کابل نه راغلی نن په دې لینچ کې او څنګه خوند کوي؟ هو خپل دوستانو سره راغلی او ښه خوند کوي. ښه دی، مزدار دی که نه؟ دا سیل سپاټي لګې خوند کوي، مزه کوي. السلام علیکم. سلام علیکم. څنګه یې تاسو ښه؟ شکر سلامت بخیر باشن. که لږ غوندې خپله معرفي وکړئ تاسو. اسم عبدالقهار است. با دعوت کمپانی LG ما به دبی آمدیم و بسیار زیاد تشکر میکنیم از کمپانی LG و حاجی صاحب عبدالواحد خان که ما را دعوت کردن، خیلی قدردانی کردن و گرم پذیرایی کردن و همچنان از تلویزیون شمشاد که همراه ما مصاحبه کردن. جهان سپاس. نو قدرمن دوستانو یو بل ملګری م راسره ولاړ دی، خو لږ وروسته کېږي نه خبره ولې شرمېږي که څنګه چل دی؟ ولې شرمېږم؟ ولې وروسته کېږي؟ چېرته ځې؟ چېرته رانه تښتې؟ بس موقع ته ناست یو. راته چې موقع م راشي که نه. نامه دې څه ده؟ لږه خپله معرفي وکړه. نجیب علي مانوم ده. ښه جي. هو. نن څنګه راغلی کروز ته؟ بس مېلمانه راغلي افغانستان نه او دوی م راوستي دي. څنګه احساسات دي نن در سره شمشاد والا میلاو شو په کروز کې دننه بس سمندر په منځ کې؟ خوشحاله شو، یخ هوا ده او سمندر کې شمشاد والا هم دلته د انټرویو اخلي مونږ. د کروز په باره کې څه معلومات درته شته؟ د لینچ په باره کې معلومات نشته، زه خپل اول بار دلته راغلی یم. په لومړي ځل تاسو راغلی دلته؟ ښه، نو تاسو څنګه خوند ترې واخیستو دې نه راته دا ووایه. ولې داسې و چې موږ ته خو بیخي نوی شی ده. نو دلته افغانستان کې خو سمندر هم نشته او د کروز هم نشته چې پکې چکر ولګو. دلته موږ ته ډېر جالب ښکاري ده. نو دوباره بیا چې کله تاسو دلته راځئ نو دې کروز ته به راځئ؟ او خامخا دلته چې کله چې دوبۍ ته راشو بیا خامخا به ول دغسې ته خامخا چکر لګو چې ډېر خوندور چکر ده. ډېره مننه. د ټایټانیک باره کې ټایټانیک هو کپل دی، ښایسته کپل دی. تا دواړه سړیان درولي. ما هغه نه ووایې که نه چې هغه کپل والا ښه کیسه ما نه وکړه که نه. ما وایي چې ټایټانیک کې چې کوم سر ته ولاړي که نه ډېر هغه سین ډېر مشهور دی که نه. نو ما وایي چې مونږ هم هغه سر کې ولاړ یو. خو دا زما او ستاسو بدقسمتي ده چې مونږ خالي ولاړ. ښه جي، تاسو دغه سیل څنګه خوند واخیستو؟ والا بسیار زیاد لذت بردیم و واقعا کیف کرد. شو که نه دا یخه هوا لګي. دغه چې کم دی دا فلوټینګ بریج دی. هوای ملایم و مناظر بسیار مقبول دلچسب. واقعا لذت بردیم، خوب بود، بسیار فوق العاده. نو چې کله بیا راځئ نو بیا به دلته تاسو څنګه اراده مو شته چې دلته به چکر لګوئ؟ اگر وقت یاری کرد خو حتما باز خواهد آمدیم، دیدن خواهد کردیم از اینجا. ښه به راځئ که نه. ښه جي، دا سندرو خپرونه ده. غواړم چې یو ښکلې غوندې سندره ته وړاندې کړم. هغه نه مخکې غواړم که تاسو څه د زموږ افغان وروڼو ته پښتنو وروڼو ته که څه پیغام ورکوئ یو وړوکی غوندې یو څو؟ بس یو خو سلامونه ورته وایي او بل دا ورته وسي دغه غونې ملک ترقي وکړي او وچلېږي چې موږ ملک هم داسې یو فخر وکړو داسې یو کروز کې روان خپل ملک افغانستان. خپل ښه کارونه دې وکړي، تعلیم دې وکړي، سبق دې ووایي چې موږ ملک هم داسې آباد شي که نه؟ بېشکه همدا. ډېره مننه. او تاسو څه پیغام څه میسج لرئ؟ زما پیغام خو زما وطندارانو ته او د افغانستان خلکو ته خو دا ده چې دلته خو موږ راغلو ډېر نوي شیان هم وکتل چې دا بیخي په خوب کې موږ نه ولیدلی. او زموږ د خپل وطندارانو نه خاص دا ده چې دوی هم کوشش وکړي او محنت وکړي خپل وطن آباد کړي چې همداسې ورځ راشي چې د نور سیمونه خلک راشي او زموږ وطن سیل وکړي. د نورو سیمونه خلک راځي زموږ وطن ته، زموږ کلي ته او داسې سیل سپټې پکې کوي، خوندونه اخلي زموږ کلي نه. بالکل همدغه. تاسو ډېره ښه میسج ورکړو. تاسو څه میسج ورکول، څه پیغام ورکول غواړئ؟ پیام به تمام مردم افغانستان هم است که وطن ما واقعا بسیار عقب مانده و پس مانده است به اصطلاح و نهایت کوشش کنند که کشور خود آباد و سرفراز و از هر لحاظ خوبتر بسازیم تا بتانه دیگه مردم به سیاحت هم دیگه کشور ما بیان و مثل دبی اگر نمیتونیم حداقل یک مقدار یک چیز جور کنیم تا باشه آباد بلند باشه. تشکر. ډېره مننه. تشکر. ښه، سندره واورم. غواړم چې ستاسو په خوښه باندې ښکلې غوندې سندره وړاندې کړم. مینهوال به هم ترې خوند واخلي. تاسو هم زموږ ورور ډېر ښه اواز لري. دا یو سندره تاسو ته ووایي. نجیب واوري که تاسو؟ نه نجیب. ښه، لږ غوندې سندره هره یو سندرې د چا غږ هم خوښ دی. کومه سندره به واورئ؟ کومه سندره؟ اول دې راته ووایي بیا به زمزمه وکړو.
ته خو نه یم خو ته ما ته ووایه کیدای شي مې یاده مي ووایه د چا والا ووایه پکې یو پکې یاد کړه ښکلې ونې چې څوک یاد وي فرهاد دریم پکې یاد کړه فلحال خو مازغو ته مې هم نه راځي داسې ټایم کې د مازغو نه هر څه هېر شو ته راته ووایه زه یو هغه نو په عاشقي کې هم ګیلې هم جنګونه ډېره دردمنه سندره ده ډېره دردمنه ده او لږه راکړه ته زمزمه کې نو خوند به ونه کړي نه ولا زمزمه نو هغه نجیبه ته به زمزمه کوي جانانا ولې مرور شي دما بس نور زده نه ده ډېره Left, keep it in your left hand only. And I have one simple bottle and the glass. You can see green color bottle, simple empty glass. There is some water. I'm just going to put this water from this bottle. Can you do some magic, please? Okay. Do some magic on his stomach also, big stomach. Just like that. 3 times. Okay. 1 minute. And you feel pain or no? Nothing. But we both in the bottle is too because I don't know. Simple. 5 in my hand. With this table. You will tell me what is the color of this cloth. What is the color? This is golden color. Golden color, right? I'm just going to keep this table here. Okay. What you have to do, just hold it from this corner. You can hold from this corner. How many corners they are holding? Go up. Okay, just stop. Just move in the circle. Let's see what they are going to perform. Say abracadabra. Say abracadabra. 1, 2, 3, 4, and 5. Can you leave it? Leave it now. Quickly leave it. I think this is the table which is flying. 4. Right. It's a flying table. Nothing is right. You can see what this is a flying table. Nothing is wrong. Everything is clear. With one hand also can fly. With two hands also can fly. This is the flying table performance by both of them. Big clap, big clap. حاجي که تاسو خوښه یې مینوالو ته لغونتې خپل ځان معرفي وکړئ. نام گل احمد است. حاجی از افغانستان آمدیم. دعوت شده بودیم اینجا برای یک نمایش تلویزیون بود. بازم تلویزیون دیگه آمدیم از این رخصتی خود لذت ببریم در امارات متحده شهر دبی. تاسو هم راته څه ووایئ لغونتې خپله ځان معرفي وکړئ. سلام علیکم، اسم ما اسدالله صاحب، ما باشنده کابل هستم، از افغانستان آمدیم به دبی. نو څونه وخت وشو دلته؟ 3 روز شده. 3 روز. 3 ورځې دې وشوې چې ته دلته راغلی. نو څنګه دبی دې خوښه شوه؟ دبی خو ما وقت پیشم آمده بودم، بسیار خوب است و بسیار فضای خوب است. درمن دوستانو خامخا راشئ دلته یو چکر ولګوئ او دا د ماسخوتن د شپې ډوډۍ دلته هم تاسو وخورئ، خوند به تاسو هم ونه واخلئ. د چا غږ هم خوښ دی، کومه سندره به واورئ؟ خواندن نازی اقبال. جی قدرمن دوستانو دا و د کشتۍ چکر چې تاسو باندې مو ولګولو، هیله ده چې تاسو به ډېر زیات خوښ شوي وي او یو وړوکی غوندې سیل وم چې تاسو باندې په دې کې دغه سیل وکړم او ښکلې سندرې وي، هغه هم تاسو واورېدلې، ښکلې مزدارې سندرې تاسو واورېدلې، چکر هم ولګولو، یخه یخه هوا مونږ واخیستل، هغې نه خوند مونږ واخیستلو. خو تاسو ولیدلو چې د کروز د کشتۍ کې څنګه یي او دغسې کې څه حساب کتاب یي. که تاسو چېرته راتلی نو دلته هم راشئ، دبۍ ته که تاسو راتلی نو دلته خامخا راشئ چکر ولګئ. په دې خپرونه په هکله باندې که تاسو څه نیوکې یا وړاندیز لرئ نو زموږ د برېښنالیک ادرس به تاسو ته زموږ د ستاسو د تلویزیون په شیشه باندې در ښکاري. په دې باندې تاسو موږ سره خپلې اړیکې ټینګې کړئ، موږ ته ووایئ چې دا خپرونه ستاسو څونه خوښه شوه. سم پکې ډېر زیات خوښ شو او تر بلې خپرونې پورې زه خورشید خان درنه خدای په اماني غوښتنه کوم او په تلو تلو کې درته وایم چې د یو موټي او غښتلي پښتنو په هیله الله پامان.